د مزار شریف اوسیدونکو وی د جګړې خي لړخونه باید بهرنۍ استخباراتو او غونډي هیوادونو د سیسوخ کار نشي. دوی ویل چې د سولې شته فرصت باید ځای نشي او دوړلور د ژر تر ژره به هوګړې ته سره ورسیږي. د دوی په خبره د خلکو تم وسو تر اوسه پورې بین الافغاني مذاکراتو کې ژور پرمختګ راغلی وی. ملک زی زیاته کړې چې حکومت او طالبان باید د روان نورین پای ته رسولو لپاره له بشپړ زغم څخه کار واخلي. لبه د مرغه منګه د دې شاهدان استو چې په دوحه کې چې کمی خبرې روانې وي هغه خبرې ماته سره مخ شوې، هغه خبرو نتیجه ورنه کړله. دلته بیا خبرې د موقت ادارې د موقت حکومت یادېږي. افغانانو ته دا څرګنده شوې ده چې موقت اداره یا موقت حکومت د نتیجه نه ده ورکړې. موقت حکومت که چیرې را منځته راځي دا بیا موږ هغه نوي لسیزو خواته ځو چې هلته موږ په څه حالات کې موږ قرار درلود. ما در ماه دوم روند دوم دوحه قرار داریم، اما با صراحت میخوام عرض کنم که مذاکرات میان افغانان ناکام شده. چرا؟ به خاطر که طالبان جهت صلح تمایل ندارن، به جای نشستن در عقب میز مذاکره در دوحه مشغول سفر به کشورهایی هستند که حامیشان است و مشغول پاسخگویی با حامیهای خود هستند. یقینا برگشت به حکومت موقت، برگشت به هر نظام دیگی بدیل نظام جمهوری اسلامی افغانستان بر مردم افغانستان قابل قبول نیست و یقینا مردم افغانستان در صورتی که کسایی بخواید چنین کار انجام بده شاید تاوان بسیار گزاف را پرداخت بکنه. د خوځو د قونی ایفال شکیبا موهدی ویل چې د سولې په خبرو کې دی د افغانستان تیر دوله سزو را سره ورنی او د خوځو د قونو موضوع باید خوندي پاتې شي. مردم دیگه نمیخواد جنگ، مردم حتی مخالفینی که با دولت مخالفت میکنه هر روز از این طرف هم یک مسلمان کشته میشه، از اون طرف هم یک افغان کشته میشه. با او خاطر بگذارن که این آرام شوه و خونریزی خلاص شوه و همچنان آتش بس به وجود بیاد تا بتانیم که پلان های دیگر را که به خاطر ترقی و پیشرفت افغانستان است گام برداریم. هغې ویل چې افغانان له خونړیو جګړو سره مخامخ دي چې ګټې بهرنیانو او زیانې د افغانستان عام ولس ته رسیږي.